ملګرو سلامونه سلامونه هله دا تاسو ټول برو او جوړ یاست دا خوست دی په خوست کې غزي ببرکان منار دی ډلې ډلې ځوانان را روان دي او د کرکټ یوې بلې خوشحالۍ ته د انتظار شېبې شماري دا به هم ګټلې کېږي د خیره سره موږ هم راغلي یو د خیره او یو ښکلی تصویر به له تاسو سره شریکوو د ځوانانو مینه د ځوانانو له کرکټ سره جذبه دغه ځوانان هم راغلي دي د کرکټ د خوشحالۍ په خاطر چې لوبه وګټلی شي دا کیکونه او دغه شیرینۍ به بیا په نورو ځوانانو باندې ویشله کېږي. ځوانه سلام. وعلیکم السلام. زما نوم دی مورجان سمیم د خوست ولایت د ملنګ سکیټ شاګرد یم او چې تېر ورځ د افغانستان پاکستان لوبه وه ډېره خوشحالتیانه خوستوالو خو وکړې او په دې خوشحالتیانه چې نن لوبه ده وایي ګټله انشاءالله چې چې تیره جمعه راغلی یو د کابل څخه مو دوه ورځې مزال کړلی بیا دا د کابل څخه خوست ولایت ته سکیټ کې راغلی یو دوه ورځې مزال کړلی څو کسان وایي لس کسان راغلي وو په دوه ورځو کښې راورسېدی دوه ورځې مزال مو وکړ سبا ماسخوتن ته دلته راورسېدو هغې د پاره به هم لټکي مراسم نه شو بس خوشحاله اوسه. ځوانه ته څه نظر لرې څنګه ده لوبه څنګه روانه ده؟ والله لوبه خو بیخي خوندوره روانه ده کنه بس مونږ دا هیلې دي چې نورې لوبې وګټو سره د نترلینډ یا نورې لوبې چې روانې دي دا ملګري نور راغلي وو په دې خاطر چې دا مراسم نوره خوندور شي کیکونه مو وړي دي او د لوبې د خوشحالتیا د ګټلو وروسته ملګري نورا دي خوشحالي بار بار خلک دا غوښتنه ده چې خوشحالي باید وکړي ځکه دا د مینځ خوشحالۍ لوبې دي. زه دوستانو تاسو دغه تصویر هم ښیم دلته سلګونو سلګونو ځوانان راوتي دي او دغه د کرکټ نننۍ لوبه له نږدې څخه ننداره کوي ټول په مینه ټول په اتحاد او اتفاق سره. دا زموږ او ستاسې د ملي یووالي یا د اتحاد د مینې د محبت یو ښکلی پیغام نورې نړۍ ته رسوي. برکونه هم لکه چې تللي دي خیر هغه به هم راشي د اوس لپاره به دا یوه ویډیو له تاسو سره شریکه کړو ځکه داسې معلومیږي چې افغانستان لوبه ګټي. یو نیم بل ځوان به موقع کړو. ځوانه سلام. څنګه یې ښه؟ داسې تیاره تیاره په کښې راځي زه به دغه طرف ته شمه څوک به یې وګټي نه دا دی برکم راغی افغانستان یې ګټي دی خیره او او څوک د خوښېږي په لوبه کښې دي د خوښې لوبولې دې خوښېږي؟ ګربز دې نه خوښېږي؟ ښه دوستانو نو خوشحالي را روانه ده نو څومره وخت کښې به دا لوبه موږ به تر هغې منتظر پاتې شو. دوستانو تاسې موږ سره اوسېږئ او دا یو وړوکی کلپ مې تاسې ته جوړ کړ نو خوندوره یوه بله پرله پسې خوشحالي را روانه ده. رب تعالی دې زموږ او ستاسې خوشحالۍ لا زیاتې کړي. نرمۍ نه ساعت دې تېرېږي نن ساعت والا شکر الحمدلله ښه ساعت تېر دی ډېر علي ډېر زبردست. درګي ډنډو رئیس دوستانو تاسې پېژنئ دی هم راغلی دی او یوې بلې خوشحالۍ ته انتظار دی. سلومینا د مو د ټیک ټاک د څه نه مینه والې د خوږو سړي چې څه نه مینه والې سلومینا احترامات مې ومنه ستړي مه شوئ نو څه خو دلته لوبې وکتې په خارج کې هم کسې
مینه دور ته زیاته د کول ته زیاته زه صفات جماعت او کومه مټول مینوال چې دی مینه خو په خیس کې د بیا په لوی افغانستان کې دوه ډیر علی زنده باد لوی افغانستان زنده باد ټول مسلمان ټول پښتون څه بو وای تا څه شي د سراد د غاښه با زه دا غوته ما ټول مسافر مو ویډیو کې چې زدا ته چې خپل وطن تر شوي خپل وطن سره مینه وکړي هیڅ شي نشته نو د بایستا نه کماستا هر وخت پورا زه افغانستان په خدمت کې دای تر کوم خوګز بنونو په خدمت کې دي نه را خو څه مخ په نه بزنه درګی دا نه رئیس مشاور ته رايما قربان شوم دا خز بازار کې میچ دا کین دی دا مینار سره ډیر میناناک سړای دا ډیر خشول سړای دا پیدا سړای سپور شي نه را خو مینا وایو ورته خو نه ویني چر بدل ډیر مانه اخر کې دوه ټپه ور سره شریکی کا چې ملګری هم خوشاله درګی تما یا یا چیډان سه هی لډان سه درګای دې زیړ کول بوغ دای لنګ بوشینا زده درگی دنده ببرایم یلا ببرایم زوانان می نوشتا بودا گون می بویا وینا دیر زبردست خوشحال اوسه رئیس صاحب کارونه ډیر وینو منه دوا راکمان دوستانو خبر ادا سیدا چې زه په اخیرو کې عمل تاسو سره ویډیوګانې شریکوم دوست لپاره دا ویډیو تاسو په ډیر څو منای لکه بیا مو آیا ما چې د خوست له مختلفو سیمو څخه دلته ځوانان مشران راغلي دی او دغه لوبه له نږدې ننداره کوي زه غواړم چې په اخیرو کې د لوبې د بریا وروسته هم له تاسو سره ځینې ویډیوګانې شریکې کړم دوست لپاره ښې شپې او ښه وختونه روښانه